د کار بندیز ګواخ ننګرهار کې د نختر د پښتورګو روغتون ډاکټرانو په اعتراض راټولېدنه کې ګواښ وکړ. که چیرته مسؤل معاشات حق الخطر امتیازات په وخت ورنه کړي او پرسونل زیات نه کړي نو کار بندیز به وکړي. دوی وایي دمګړې په دغه روغتون کې هر ډاکټر د 100 ډاکټرانو چارې په یوې ځان پر مخ وي او د نورو روغتونونو ډاکټرانو په څیر امتیازات هم نه ورکول کیږي. د اعتراض کوونکو ډاکټرانو په خبره په کراتو د خپل حقوق غږ پورته کړی خو اجرات پرې نه دي شوي. خو د حق الخطر موضوع د زمونږ چې هغه د پامدغه پروژه کې موږ سره د افغانستان په نورو ولایتونو کې هم دغه بخښونه شته دی هغوی ته حق الخطر ورکول کیږي. لکه یو مثال د جمهوریت شفاخانه ده چې هغوی حق الخطر اغېسته دی ولې همدغې پروژې سره موږ اوسه پورې تړلي وو او کار هم ورسره وکړه. موږ ته دا خلک په دې باندې نه دي قیل شوي چې موږ ته دوی حق الخطر راکړي. کار قانون په اساس یو دولتي مامور باید هفته کې 40 ساعته کاري ساعتونه کار وکړي، لیکن موږ بر علاوه د خپل کار نه هر 3 یا 4 ورځې وروسته د نوکریوالي د پرسونل د کمبود له وجې ورکوو. د دې په مقابل کې شته ادارې وعده کړې وه چې پرسونل ته به حق الزحمه ورکوو، لیکن اوس دا لسمه میاشت ده چې نوکریوالي امتیاز پرسونل ته نه دی ورکړل شوی. دوی وایي 13 کلو را په دې خوا دوی ته پوره معاشات نه ورکول کیږي چې دوی له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي. کار روان دی، کار نه دی بند. او په آینده کې که چېرته زمونږ په وخت سره زمونږ د غږ چارواکو ته ونه رسیږي نو زمونږ د انتظامی کمیټې پرېکړه کړې ده چې په آینده کې به مسؤلیت د هغه چا په غاړه باندې چې زمونږ غږ وانه وري، او موږ به تر هغې وخته پورې بیا خپل د کاربندیز ته دوام ورکړو تر څو زمونږ غږ نه وروشي، موږ د خپل حق نه سپارل شوی. نو زمونږ غوښتنه دا ده چې دغه مشکلات دی حل شي زمونږ، او که چېرته حل نه شي زمونږ فلحال په روغتون کې کار روان دی، بند نه دی. د عاجلو مریضانو کار کیږي. موږ یو تعداد پرسونل داسې وګورئ چې دلته راټول شوي ټول نه یو. زمونږ په نمایندګۍ باندې زمونږ یو ملګري هلته په او پی ډي کې او په نورو بخشونو کې ناست دي، هغوی کارونه کوي. که چېرته زمونږ دا غوښتنې ونه منل شي او دغه مشکلات حل نه شي دې روغتون، نو زمونږ دا کار بندیز به ادامه پیدا کړي او بیا به بیخي د عاجلو مریضانو کار هم موږ بند کړو. بل لور ته د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي د دوی ستونزې د حل په پار د عامې روغتیا وزارت سره شریکې کړې دي. د عامې روغتیا رئیس نصیر احمد دورانی وایي چې د یادو روغتون ډاکټرانو تر نورو ډاکټرانو ډېر امتیازات لري، نو ځکه ورته د وزارت د پریکړې پر اساس د حق الخطر امتیازات نه ورکول کیږي. او خلکو ته داسې ښایي چې خدای نخواسته دلته یو مشکل موجود دی، در حال کې چې دوی ته دا ټول جریان معلوم دی. دا ورکه دوی ته موږ ښودلې ده چې ستاسې حق الخطر نه کیږي. وزارت مالیې نه دی منلی، عدم موافقی مکتوب دلته موجود دی. تاسو چې جګ ماشه خلی په دې کې ستاسو حق الخطر، حق الزحمه او نوکریوالی دا شامل دي. خو بیا هم د دوی غوښتنه ده یا څوک هڅوي یا خپل زموږ سره په خبره قناعت نه کوي یا زموږ دلایل ورته قانع کوونکي نه ښکاري. بعضې ماشینونه موږ ته د پاکستان نه راغلي دي، هغه وخت کې به موږ ته په لاس راکول کیږي او د مریض لپاره به استفاده ترینه شروع کیږي. چې کله مریض راته پاکستان یا د نسپاک کمپنی انسټالی کی، پرسونل راته پی باندې ټریننګ کی، د هغې نه بعد بیا د شفخانې ته په واک کې ورکول کیږي. چې د کورونا په وجه باندې پاکستاني انجینر صاحبان راتللی نه شول، چې دا هغه ماشینونه مهرولاک او بند پراته دي. بلخوا یو شمېر ناروغان په یاد روغتون کې ډاکټرانو ناسم چلند څخه سر ټکوي او وایي دوی ته په روغتون کې د درملو د نه ورکړې شکایت کوي. چې موږ له راشو موږ د دوایي صحیح په خپل وخت او دا باندې نه راکوي، او ډاکټران چې کوم دي هغه دلته ډېر بد سلوک موږ سره کوي. چې مریضانو سره سی ښه سلوک دغه نه کوي، یو مریض هلته گزاري بل دلته گزاري. پرون یا بل پرون ما لستنه کړل ګرو تقریبا ډېر را وینې زمانه بوتله صحیح ستنه په خپل طریقه په دغه باندې صحیح نه کوي. دلته اوس دې کار باندې کړی دی، ما ته کوه تکلیف ته ډلې مریض ما اوسه پورې پوش ډاکتران ټول دلته په ځغه اخته دي. د مریضانو غم نشته، دغه نشته، ټول خپل دغه کوي او موږ بس لګیا ولته ولا ناست یو انتظار کې ونو. تکلیف ته راته پوش دا ګوره ګډه پرسیدل ته ټول تکلیف ته راته. دلته یو شی نه ملاویږي، سورج نه ملاویږي، دغه نه ملاویږي، دارو نه ملاویږي. نو دغه ډاکترانو اوس دغه کړی دی، موږ ولا په انتظار ناست یو. روغتیا ریاست مسؤلین بیا ناروغانو سره ډاکټرانو د ناسم چلند خبره ردوي او زیاتوي چې په نږدې راتلونکي به په دغه روغتون کې ډاکټرانو د روزنې او تخصص برنامه هم پرانیزي. مسعود عربزی، شرق تلویزیون، جلال آباد.